ٹھیک ده ما ون وته پاس کو ایگزیکیوټ هم پدې دی ٹھیک ده تور د زیرو مو ته پاس کو ولې راوښتله ون مو ته پاس کو نه په ون باندې خو زم کې امپلای مو سره شته ون باندې موږ امپلای نمبر 5 ته مو سره صحیح ده خانو دا اوس موږ څه کول د امپلای آی ډي نو چې موږ به ملټیپل هم ریټریو کوي دا یو راپورټ او یو کس ریکارډ هم راکړي ټیک ده دا موږ راشو دې ځای ته دا به زه 5 نمبر انټر کوم اوکې کوم دې ځای کې نو وینې موږ سره دې ځای کې دا ټوټل ریکارډ راغی مطلب څونه د ټوټل ورکړي شوی دي ٹھیک ده مېدی ته ټولې څونه تللی دومره تللی دي صحیح ده او دا مېدی به ته خو الریډي بر یو پیر د نوم راغی د پیرول انوایس نمبر شو دا انوایس ډیټیل هم شته یا په ټوټل حساب هم شته او پیمنٹ ډیټ هم شته سیلری د منث شته ایر شته ټولر څه دي خو کم کم یا چې ملو شو دي نه غشتي شي او ټوټل امپلایز هم داس لاري ټریپ وي دا موږ هغه کو سلیوټ کو دي دی سایت تر راولي کله ټول راولي دي نه ان انډرسکور لر کې بورډ لیکي او دې ټای سایت باندې کوي نو سیلری ایر دې کوم سپیس لګوي سیلری منث کوم سپیس لګوي ट्रांसफर अमाउंट मतलब सोने अमाउंट ट्रांसफर शे दे कना पेमेंट डेट और पेरोल इनवॉइस नंबर और कांटेक्ट नंबर है सर ठीक था नोट से कांटेक्ट नंबर दले हो मेदी दा ऑलरेडी स्टा सही ना द कांटेक्ट नंबर शो दा का शांत राजा सही द जंदा ग्रांड टोटल दोन सैलरी का नेम टोटल खल को वर्क करी सही और लाइंस ओवर को नंबर सो को बता लाइंस बराबर दे जाते हैं द लाइंस बदलता वो है दे जबान बल्कि लाइन دلته مو واخې دا د سلیکټ یم دې ځای پورې راولي دا لاین هم د در سر سي ٹھیک ہے کنه دا کنټیکټ نمبر فاسم ریپیټیشن نه کنه دا سی ورکوم نو بیا دا پیرون انوایس دلته راولم ایکسپریس په سیوا ملو شو دا به ډیټ شي دا ټرانسفر مو شي دا وسیل د منځ دا ویر شي ٹھیک دی کنه یو بار لاین ورکو خدا د سر تر ورسېږي دلته کې پات نه ښکاري یو لاین به د بل ورکو ډبل شان دی راخته د ریکارډ په کې ډیر شي بیا بدلېږي یو لاین بل د ختم ورکو دلته ورشي لاین ته یو لاین ورکې دی ځکه یو لاین ورکو ښکته د بل ځکه صحیح مې ها کومه دا لاین شي یو لاین ته به پر دا ګرانډ ټوټل دی دا خو به دی ځي صحیح شو کنه صرف کرخه مرخه په خو زموږ ټول هل د ریکارډ کم نه ځکه صرف کرخه ښکاري صحیح شو کنه چې بدم نه لګي خم لګي دا یو لاین بل راوالو نو لاینونه دې په سر دي راوالو سپیشل فیلډ
او پیجن اخر به کې امپلوي زیټ کې به بیا سټي ښه کنه او براوه ته ورکو دا ختم دغه د ضرورت نشته کلرونه به د دنیا دي ښه بس څه د بیا تاسو ورکوي بس لګیا یې څنګه کلر مخوخي ځکه کله سپروایزر یو کلر غواړي او کله بل کلر غواړي بس امپلوي پیرول څنګه کلر مړه دا زغه ده بس کې حاصل د موږ راځو دې ځای ته ما بیک گراوند کلر او کور میټل څه ویډیوز ریکارډ دا به رسته په یوټیوب یې نه کاغه په خپل وګوري دې دغه نه فري ارس چې دی ولا کزین کې به راځي کړي چې مې دي لادم وي مې نه ماما دا خیر سو پرې په راغلی चार्जर लगिदلې دا ټابلیټ لګېلې بیا موبایل کې چارج کم دی ته لګوم نمبر چې راځي تا په کې سم نمبر راځي تا سم ټایم ډیر ور خطا نه کې خدي ګورس مو سره پیرامیټر په خپل دی جوړ شي ٹھیک ده کنه دا به نامه را کاپی کې خالی دلته اوس موږ راځو پیرول ریکارډ ته امپلوي دی ځای ته ٹھیک ده دلته اوس موږ شو کو سی آر پی ټي امپلوي ریکارډ دا مو سره راځي ٹھیک ده آر پی ټي از ایکوال ټو آر پی ټي ډاټ سیټ کوم سره سره پیرامیټر ویلیو دا مو سره دا راځي او کومه سبب کو امپلوي آی ډي وراشي صحیح ده او سی آر وی ډاټ ریپورټ سورس is equal to RPT. That's it. صحیح ده کنه دا به اوس موږ راوړو د امپلوي ریکارډ به ټول شو کو کنه ټول هم شو کو د یو هم شو کو نو امپلوي کوم د امپلوي سیلری ست موږ راشو دغه موږ یو بل ریکارډ انټر کو کنه دغه موږ دا پرینټ کوم سره پیرول کنه پرنٹ کا پیرول دلته موږ پرنٹ کا موږ سره سره امپلوي پیرول ریکارډ او بل براشي سره امپلوي وایز پیرول ریکارډ دا وصل د موږ یو ځای ته دا ریپورټ ټول کو نو موږ ریپورټ سي صرف یو ځای ته ټول کړي بس هغه ځای کې به داسې ښکاري دلته اف ار ام از ایکوال ټو اف ار ام ډاټ شو ډایګرام ٹھیک ده یو خو دې کې دلته 0 به ورکو دا به زه دلته کنټرول سی سره واخلم دا خو دلته کې زه په د باندې دلته پیسټ کوم ٹھیک ده بس دا ختم دې ځای کې موږ راشو دغه چې ګوره د انوایس نمبر موږ راغشته کنه دغه موږ امپلوي آی ډي راوالو وزو چې امپلوي آی ډي څه ده سویم نمبر ده کنه او ون نمبر دا ون نمبر دا امپلوي آی ډي رااله اوس پیرن کو او دې کې چې ګوره دا جنوري سیلری ملو شو دوباره د جنوري نشه پیټ کوله ها دا بل رااله بیا نشه بل هر میاشت کې خپل خپل سیلری پیټ کې په بل میاشت دا بل نشه پیټ کوله ها دې څونه دا وګورئ دا موږ سره راغی اوس فار ایگزامپل زه دا یو سلیکټډ د دې امپلوي پرنٹ کوم دا رااله دی ٹھیک ده زه دا آل پرنٹ کوم بیا سلیکشن تم ضرورت نشه ډایرکټ کله پرنٹ کوي ها او دا امپلوي یو د نه دی وای
خدام را سره شو بل پکې څه پاتې شو پرې امپلویز ټیبل ته وځم دې کې هم د امپلوی سلیکټډ ریکارډ کې هم امپلوی دغه سیټ کوي پوه شو څونه اپشن ډېر یې غوڼه خره دا به زه راشم څه به کوم دا